لرم چې بابا ډېر په سوي سوي आवाज باندې د سوي جګر خبرې وکړي او تاسو ډېر په غور اوریدلې وي او داسې څه زړې کیسې په دته بلا ډېرې را یادې شي وي چې او تاسو لبم چې ته کېدې شي چا جګر سوزولې وي خو زه دا وخت چې دی دا ډېر ښه مرهم دی او ورو ورو بس پټای خپله لګي او وختونه تېرېږي خو دا ده چې زخمونه خو ښه شي خو داغونه پاتې کېږي. ګرانو کتونکو یقین لرم چې دا رباب دا موسیقي او د بابا دا مزیدار آواز بالکل د ټکور کار به کړی او داسې خوشحاله شوي به یې ښایسته شوي به یې. زمونږ سره شاهزلمي ناست دي او یو شاهزلمي ته مې د وختي راسې خیال دی چې هغه سره یو څو خبرې اترې وکړمه. هسې بورړی غونته کې زلمی دی و هغه دی د ابوذر شا ته ناست دی ده سره خبرې کوو یو څو. ګرانو کتونکو چې دی څه السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې ګرانه؟ خیر دی جی، تاسو ښه یې؟ نامه دې څه ده؟ محمد بلال. محمد بلال که بلال؟ محمد بلال. بلال ښه. ګرانو کتونکو محمد بلال موږ سره ناست دی. سبق وای او جی سویم کې نهم کې جی نهم کې شاباشي. اراده دې څه ده چې څه به جوړېږي څه به کې څه به نه کې که نه څه نشته؟ نو ارادې خو جی له ډېرې دي خو ګورو خو دې په قسمت لري. ګرانو کتونکو سره څه شریکې که پولیس افسر به جوړې ما پولیس افسر او جی اسې دې شاته اختیار وای وجه څه ده ته ولې پولیس افسر جوړېږي چې ته فلمونو کې دې داسې کتلي په بنده خو لګي که نه په لاره کې وینې چرته که نه نور څه شاته وجه څه ده؟ بس شوق هم جی ورسره جی شوق ته دی او جی بس الله دې ښه ایماندار پولیس افسر کا ٹھیک ده او جی. دا راته ووایه چې داسې رباب مباب غږېږي نو رښتیا ووایه څوک درته یادېږي که نه؟ نه جی ما ته خو څوک یادېږي نه. نه یادېږي؟ نه جی. که نه داسې څوک شته نه څه کیسه خو داسې شته نه که نه د یادېدو والا؟ نه څوک نشته. ما ته خو بلا ډېر خلک یادېږي پخته یقین وکړه چې داسې دا باجه چې رو پیه کوي که نه زما په دېړو خو بلا خلک راورېږي. اباسین صاحب شعر د ګرانو کتونکو چې چا ویل چې مین شومه نو خات شومه زه خو ستا په مینه کې برباد شومه ما ډېرې تودې سړي لیدلي دي او زه په تیندکونو کې استاد شومه نو بس ته خو خیر لا وړوکې ښه دا راته ووایه خپله څه غږې څه غږولو چل در ځي یا سندره ویلی شي که نه؟ نه نه جي نه شم غږولې. نه شي غږولې خوښ دې وي؟ هو خوښ مې دي. نو بیا خو په کار ده چې زده کړې څه که نه دواړه به په شریکه بابا سره داخله والو بس خدمت به د بابا کوو چل به زده کړو خوښه دې ده؟ بالکل خوښه مې که نه؟ او ښه سکول کې دا راته ووایه څه پوزیشن اخلي که نه؟ نو بس خواري خو چې ټول خلک کوي بیا خو یا لي تا خواري کې که نه کې ته نرمل دي مونږ بس بس برابر او جی نرمل خلک ښیي د ژوند کې کامیابي دا ډېر په تېزای چې بره لاړ شي ډېر زر درس خوري صحیح ده که نه؟ صحیح ده. ښه سویل غواړي ګرانو کتونکو ته د افغان ټي وي په شیشه باندې بلا خلک په تا دې وخت کې ګوري هغوی ته سویل غواړي؟ نو مونږ به ورته ده وایو چې بس د ټولو شکریا ادا کوو دې ملګرو دي چې موږ سره کوم راغلي دي او ټول راځئ داخله والی بابا سره دا ورته نه وایي به دا کوم چې داخله هغه سره دا خو راغلي دي دا لاس ته دې تور مزه چې دې دا دې څه لا اچولی دا فرینډشپ بینډ خو نه دی دا مې مسه څه اچولی نه هسې خو دا نه ته ګوره مونږ ته رښتیا نه وایه دا خبره اوږدېږي اوس خپله ګران کتونکي به وایي چې بابا نه سندره اورو خو ته خو رښتیا ووایه که همداسې کیسه ده نه بدا مې شوق دپاره اچولې مزید دپاره شوق دپاره او جی بس داسې بیا یو مالم واله ماته خو صحیح ده خو ښه ښکلې زه خو هسې تور یم چې توره دغه واچوم نو خو بل شان به لګم صحیح ده صحیح ده. ګرانو کتونکو بلال سره هم ګپ شپ ولګو زه به ګرانو کتونکو بلال سره هم خبرې اترې وکړې زه به یو خواس کوم چې بلال ډېر ښکلی شاهزلمی دی او ماشاءالله ډېره ښه حوصله ده زه یو خواست دا کومه بلا ګڼ شمېر مور او پلار داسې وي چې دې عمر ته ماشومان راورسي زلمي راورسي نو اکثریت موږ دا لیدلي چې د بل پلارانو سره دښمني بلا تعلیم یافته وکړي پلاران داسې وي مشران داسې وي چې دا دغه عمر کې خپل بچي ملګري کې د هغوی د مسلو نه ځان خبروي د هغوی د حالاتو نه ځان خبروي هغوی له حوصله ورکوي او دغه حوصله دغه مرسته را روان ژوند کې په کار راځي زما به دا یو پیغام وي هر هغه مور او پلار ته چې دې عمر کې ماشومان راورسي شاهزلمي شي بورړي شي نو دوی ته توجه ډېره زیاته په کار وي ځکه چې دا داسې وخت دی چې په کم لاره باندې ماشوم روان شي شاهزلمي روان شي نو هغه لاره اختیاروي او بلا خلک داسې وي چې دې لارو کې داسې دې ټایم کې ډېر ګډوډوم شي او ډېر بلبل پله لاړ شي نو الله دې نه کړي چې د دې قوم دا عظیمه سرمایه دا ډېره لویه سرمایه ښایسته شاهزلمي په داسې لارو سر شي چې سبا له
منګه په خر ټکی نشي یاد ول الله دیو کی چې د بلال پشان خسته شاه زلمی چې کوم دی الله دی په خولار روان کی زکه چې دا د دې قوم ډیر لوی اساسه ده او دا د دې روان سبا یو روخانه ستوري دی ان شاء الله یقین لرو چې زمونږ دا پیغام به ضرور هغه خلکو ته یو خو رنگ خی یو خو اړخ په د ژوند خی یو یو خو فکر به پیدا کوي او د ژوند خو اړخ یو چې دی د رباب ټنګ هم دی رباب زما په غېږ کې پروت دی خوږی کیسه د خپل جانان راته کوینه بس د جانان سره بله کیسه پکې راته واړو ګرانو ختونکو راځي چې اشک بابا ته غوښ پاسوی می د دې خپل بستر ولې گرزوی میں پجہاں کی اتر والے چیز ماں سر دنیا دا دوست ہے ناو غزدی زکمان دا بڑوں پا خنجر والے چه زخمی دی پوشی دا پزر درون کرم بجڑا باندی مینا که باور والے چه زخمی زخمی دی پوشی دا پزر درون کرم پجڑا باندی منکڑی باور ولی کموندی شوی چاوی سال پا کور کو سکی عشقان باو مدام پا سفر ولی کموندی شوی چاوی سال پا کور کو سکی عشقان باو مدام پا سفر ولی چیغش دا عشق پا جگر نوی اندلی با کفر یاد پا سحر ولی چیغش دا عشق پا جگر نوی اندلی با کفر یاد پا سحر ولی یو رز با دا مخشر پا کل للمی ایک تنہا پا ما عظیم شو مخشر ولی و سغی شاڑی کسی تا تلزم و سغی شاڑی کل زم او کل نظم کیا دونو مبریلا کل زم او کل نظم مسغی شاڑی مزیتا کل زم او کل نظم مسغی شاڑی مزیتا کل زم Kala zamao kala
Was a rich, a little bit of a